سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس لسم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په جاواسکرپټ کنډیشنلز باندې خبرې کوو ګورئ په جاواسکرپټ کې یا په هر پروګرامینګ لانګویج کې کنډیشنلز چې کوم دی یو له مهمو موضوعاتو سره دی موږ او تاسو سره په هر پروګرامینګ لانګویج کې اوس conditionals څه شی دی ګورئ conditional statements allow us to perform different actions for different conditions ګورئ conditional statements موږ او تاسو د دې مقصد لپاره استعمالوو ګورئ کله چې موږ او تاسو غواړو مختلف اکشنونو مختلف عملونو لپاره مختلف شرطونه موږ او تاسو کېږدو نو د دې لپاره موږ او تاسو د conditional statements نه استفاده کوو په یو عام اصطلاح که چیرې تاسو وایم conditional statements د شرط ایښودلو لپاره موږ او تاسو سره استعمالیږي ته یو حالت ته په کتو سره شرط ایښودل غواړې نو دې مقصد لپاره ته کولی چې د conditional statements ته استفاده وکړې conditional statements run different code depending on true or false conditions بیا په دې کې موږ او تاسو سره بله خوبي دا دی چې دی زموږ او ستاسو کوډ ته په کتو سره یا زموږ او ستاسو سیستم ته په کتو سره صحیح ده run different code دی موږ او تاسو سره مختلف کوډونه څه شی کوي ورکوي که چیرې یعنې ستا ریزلټ ټرو مختلف جدا کوډ ته ورکوی شي چې دغه کوډ رن کا که چیرې زما ریزلټ فالس و نو ته دغه کوډ کاروه یا دغه کار ترسره کوه په عامه اصطلاح conditional statements یا conditional موږ او تاسو سره JavaScript conditionals موږ او تاسو دې مقصد لپاره استعمالو کله چې موږ او تاسو غواړو شرط کېږدو په خپل یو کوډ کې شرط کېږدو conditional statements include if else یا else if صحیح ده بل switch دی موږ او تاسو سره او بل چې کوم دی موږ او تاسو ورته ternary ویلی شي صحیح ده چې د دې هر یو خپل ځان ته بیا مقصد او استعمال لري راځو لومړی شروع له اف څخه اخلو ګورئ لومړنی چې کوم اف دی اف که چیرې موږ او تاسو ډایرکټ معنا یې هم واخلو اف معنا که چیرته ګورئ د JavaScript if statement use the JavaScript if statement to execute a block of code when the condition is true if موږ او تاسو هغه وخت کې استعمالو کله چې موږ او تاسو غواړو که چیرې زما شرط صحیح و نو ته دغه کوډ زما څه کوه پرنټ کوه صحیح ده یعنې if هغه وخت کې موږ او تاسو استعمالو کله چې موږ او تاسو د کنډیشن ټرو موږ او تاسو وایو که چیرې زما کنډیشن ټرو کیږي when a condition is true زما دغه بلاک اف کوډ چې کوم دی دی څه کوه ایکزیکیوټ کوه سنټیکس ډېر اسانه دی لومړی به تاسو اف ورته لیکئ اف لیکلو نه وروسته به دغه دوه قوسونه اچوئ او دې قوسونو کې دننه به تاسو ورته څه کوئ خپل شرط لیکئ خپل کنډیشن به دلته ورته لیکئ او یو براکټ او بل اینډینګ براکټ به تاسو بندوئ دلته د دې براکټس په منځ کې تاسو کولی شئ دغلته خپل اوس کوډ ولیکئ چې کوم کوډ باید ایکزیکیوټ شي که چیرې دا شرط صحیح و ما دلته یو ډېر اسانه اگزامپل دلته موجود دی موږ او تاسو سره په همدې به موږ او تاسو کار وکړو فرض کړئ زه یو داسې اگزامپل باندې کار کوم زه راځم دلته د ایج په نوم یو ویریبل جوړوم صحیح ده او په دې ویریبل کې زه لیکم فرض کړئ 22 یا 19 ورته لیکم خپل ریل ایج دی ما ورته ولیکه او له دې نه وروسته زه راځم دلته یو شرط ایښودل غواړم زه وایم که چیرې دغه ایج چې کوم دی دی له 18 څخه پورته و نو ته دغه کس ته ولیکه چې یو آر الیجبل نو داسې یو شرط ایښودلو لپاره موږ او تاسو کولی شو د اف نه استفاده وکړو زه راځم اف لیکلو نه وروسته به دوه قوسه موږ او تاسو اچو او په دې قوسونو کې دننه به موږ او تاسو اوس خپل شرط ورته څه کوو لیکو نو زموږ او ستاسو شرط څه شی دی که چیرې ایج په نوم چې کوم ویریبل دی موږ او تاسو چې کوم کنډیشنل سټیټمنټس کې دننه موږ او تاسو دا موضوعات وایو په دې کې موږ او تاسو اپریټرز ویلي وو چې موږ او تاسو سره کنډیشنل اپریټرز یا کمپیریزن اپریټرز کوم ول صحیح ده نو په کمپیریزن اپریټرز باندې موږ او تاسو په پخواني درسونو کې کار کړی دی نو د ګریټر دین علامه به موږ او تاسو ورته اچو ځکه موږ او تاسو غواړو چې زیات اوسي که چیرې ایج زیات و له 18 څخه یا مساوي و یا زیات و یا مساوي و صحیح شو ګریټر دین اور ایکول ټو زیاتو یا مساوي و له څو سره له 18 سره نو ته په دې حالت کې دلته موږ او تاسو سره کنسول کې ته پرنټ کوه console.log چې you are eligible زه به دغه eligible سپیلنګ به وګورم خیر سپیلنګ خو زه مسټیک څه مشکل نه راکوي موږ او تاسو سره ځکه چې موږ او تاسو خپل کوډ دی
نو اوس ما دلته د ایج په نوم ویریبل جوړ کړ. دلته لاندې اف کې ما ورته شرط کېښود که چیرې دغه ایج په نوم چې کوم ویریبل دی دا زیاتو یا مساوي و له 18 سره، نو په هغه حالت کې ته ما سره یو آر الیجیبل څه شی کوه پرنټ کوه. نو که چیرې زه اوس راځم خپل کوډ ته کنټرول شفټ آی سره زه انسپیکټ راوړم، نو دلته ریزلټ کې تاسو وګورئ یو آر الیجیبل لیکل شوی دی. ولې یو آر الیجیبل لیکل شوی؟ ځکه زموږ او ستاسو کنډیشن شرط ترو شوی دلته که نه. خو که چیرې زموږ او ستاسو دا شرط غلطیږي د یو کس ایج دی فرض کړئ 12 او زه دی سیف کړم، نو تاسو کتلی شئ دلته موږ او تاسو سره هیڅ ریزلټ نشته دی. ولې هیڅ ریزلټ رانغی؟ ځکه زموږ او ستاسو شرط غلط شو که نه، له 18 څخه نه پورته دی نه 18 سره مساوي دی. اوس که چیرې د یو چا ایج 18 سره مساوي کیږي نو په هغه حالت کې به څه کیږي؟ بیا به هم دا پرنټ کیږي موږ او تاسو سره، ځکه موږ او تاسو خو ورته داسې ویلې که چیرې زیات و یا هم مساوي و نو دواړه حالتونو کې به دا موږ او تاسو سره څه کیږي؟ پرنټ کیږي. ګورئ یو آر الیجیبل موږ او تاسو سره څه شو؟ پرنټ شو. دا خو شو یو اگزامپل په اف کې چې موږ او تاسو پرې کار وکړ. همداسې نور ډېر اگزامپلز موږ او تاسو سره موجود دي. لکه ته کولی شئ که چیرې یو کس عمر چې کوم دی فرض کړئ له 18 څخه کم وي نو هغه نشي کولی چې څه وکړي؟ ډرایوینګ ترسره کړي. او که چیرې د یو چا ایج مساوي وي له 18 سره نو هغه کولی شي چې ډرایوینګ ترسره کړي. نو ګورئ دلته اوس الیجیبل په ځای زه کولی شم دلته ورته ولیکم یو کن زه راځم دلته ورته لیکم یو کن ډرایو. صحیح ده؟ ما ورته دلته ولیکي یو کن ډرایو. اوس که چیرې د ایج له 18 سره مساوي و یا له 18 څخه پورته و نو هغې حالت کې ورته لیکي چې یو کن ډرایو، ته کولی شي موټر وچلوې. که چیرې دلته کم و له 18 څخه یعنې 14 نو هیڅ ریزلټ موږ او تاسو سره دلته نه راځي. نو دا خو شو د اف استعمال چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د اف نه استفاده وکړو. بله مهمه موضوع په دې کې موږ او تاسو سره د نیسټډ اف دی. ګورئ نیسټډ اف داسې یو اف دی په جاوا سکرپټ کې کله چې موږ او تاسو غواړو چې د یو اف کنډیشن دننه یو بل کنډیشن کېږدو نو د دې مقصد لپاره بیا موږ او تاسو کولی شو د نیسټډ اف نه استفاده وکړو. You can use if statement inside another if statement. ته کولی شئ د یو if statement دننه بل if statement هم استفاده کړئ. فرض که زه یو داسې شرط ایښودل غواړم که چیرې یو کس افغان دی او د دې عمر له 18 څخه پورته دی نو دا کولی شي څه وکړي؟ ډرایوینګ ترسره کړي. که چیرې یوازې عمر یې 18 دی او افغان نه دی دی باید ونشي کولی چې څه کړي؟ ګاډی وچلوي. زه یو بل ویریبل دلته جوړوم د فرض کړئ زه ورته د نوم ورکوم کنټري. صحیح ده؟ کنټري او زه دلته ورته لیکم چې فرض کړئ افغانستان. صحیح شو؟ ما ورته دلته کنټري کې افغانستان ولیکه. اوس زه دغه لومړنی یو اف خو ما لیکلی چې په دې کې ما ورته ویلي که چیرې ایج زیات یا مساوي له 18 سره نو دی کولی شي چې ډرایوینګ څه کړي؟ ترسره کړي. اوس دې نه وروسته زه راځم دلته دویم کنډیشن هم چک کول غواړم. نو زه راځم دې لاندې ورته یو بل اف لیکم او په دې کې دننه زه ورته داسې وایم چې باید دلته څه وشي که چیرې د دغه کس چې کوم نیشنالټي دی یا سوري د دې چې کوم ایج دی نو دې ته باید دې ته د هم څه شي پام شي چې آیا د ایج مساوي دی له هغه سره 18 سره او دویم آیا د دې کنټري چې کوم دی افغانستان دی او که نه. نو زه راځم دلته دویم شرط ورته داسې ایښودل غواړم چې دلته ورته لیکم چې کنټري که چیرې مساوي و د دې لپاره به تاسو ډبل ایکول ږدئ. صحیح ده؟ ډبل ایکول به ورته ږدئ. دلته به ورته لیکو چې فرض کړئ افغانستان. موږ باید دا چک هم کو تر څو دې سره یو شان دی او که نه. نو ټوټلی سیم دی. او له دې نه وروسته زه راځم دغلته په همدغه چې کوم لیکنه ما ورته لیکلی و چې کنسول ډاټ لاګ او په دې کې ما ورته لیکلی و چې ته څه شی وکړه دلته موږ سره دا پرنټ کړه چې یو کن ډرایو. نو دلته دې هم باید دې ته اوس ولیکل شي چې یو کن ډرایو. که چیرې دواړه شرطونه صحیح وو. اوس ګورئ دواړه شرطونه صحیح دي نو ریزلټ موږ او تاسو سره داسې راغی. که چیرې زموږ یو شرط غلطیږي فرض کړئ دا افغانستان نه بلکې د دې ملک راځي یو اس ای امریکا راځي نو ریزلټ موږ او تاسو سره نه راځي. ولې نه راځي؟ ځکه چې یو شرط دلته موږ او تاسو سره څه شو؟ غلط شو. نو دغه استعمال بیا دی موږ او تاسو سره د نیسټډ اف. کله چې تاسو غواړئ د یو څخه زیات کنډیشن په یو هغه کې دننه چې یا دوه اف سټیټمنټس استفاده کوئ نو داسې کار هم تاسو کولی شئ چې ترسره کړئ په دې کې دننه.
بل همدغه سیم کار تاسو په دغه طریقې هم کوی شو لکه څنګه چې موږ تاسو مخکې اند او آر ویلې په لاجیکل اپریټرز کې همدغه سیم کار تاسو داسې هم کوی شئ چې دلته راشئ او فرض کې لیکنه هماغه سیم واوسي زه راځم زه ورته یم لومړنی ته چې چې ایج یې 18 دی هغې نه وروسته ډبل اینډ ورته اچوم ډبل اینډ اچول نه وروسته زه ورته یم چې کنټري وګوره چې آیا د دې کنټري چې کوم دی دی مساوي دی له څه سره له افغانستان سره او که نه افغانستان او زه راځم همدلته دا لیکنه هم ورته څه کوم افغانستان کوم اوس چې کله سیف کوم ماته وایي یو کن ډرایو ولې ماته لیکي چې یو کن ډرایو ځکه دواړه شرطونه زموږ او ستاسو صحیح دي ګورئ موږ او تاسو یو اینډ ویلی او بل آر په اینډ کې به څه شوي چې لس شرطونه هم ته دلته واچو لس واړه باید صحیح واوسي که چیرې یو هم غلط و ریزلټ ته غلط راځي خو که چیرې هم دلته ما آر استفاده کړی وای زه راتلم د آر نه ما استفاده کوله نو په هغه حالت کې بیا موږ او تاسو سره فرق د دې صرف دغومره و چې په آر کې به موږ او تاسو سره څه ترسره کېده که چیرې یو شرط هم صحیح کېږي نو ریزلټ به موږ او تاسو سره ټرو راځي که چیرې دې کنټري یو اس ای کېږي هم بیا هم موږ او تاسو سره ریزلټ ټرو راځي خیر په هر حال په دې موضوع خو موږ او تاسو مخکې هم کار کړی و تقریبا ډېر کار مو پرې کړی و زه راځم تر څو ستاسو کنسپټ نور هم کلیر شي زه راځم یو دوه اگزامپل په دواړو کې زه تاسو ته ښه ایډوانس اگزامپلز په دې کې راخلم give me some examples in if and nested if صحیح شو ما یو څو اگزامپلز له چاټ جی پی ټي څخه وغوښتل چې په دې کې موږ او تاسو سره تر ټولو لومړنی هغه چې کوم دی ایج چیک و دویم دغلته موږ او تاسو سره یو بل آپشن دی موږ او تاسو سره چې چیک نمبر چیک کول دی هم ښه نه دی only if زه به دلته ورته ولیکم only if and just give me two examples class ما صرف ورته ویل چې اف کې ماته راکړه نو اف کې موږ تاسو سره دلته یو څو دوه اگزامپل یې موږ تاسو سره راکړي دي give me زه به ورته ووایم چې give me some advance یو دوه advance level یې موږ تاسو سره راکړه دوه advance level examples یې موږ تاسو سره راکړ د دې موضوع کې تر ټولو ښه example چې کوم زما خوښ شو هغه آنلاین شاپینګ ډسکاونټ دی ګورئ دلته یې موږ تاسو سره زه راځم همدغه سیم کوډ را کاپي کوم او دلته یې په خپل کوډ کې پیسټ کوم زه راځم دلته JavaScript او دغه سیم کوډ دلته هم زه څه کوم ور پیسټ کوم ګورئ څه یې کړي یو ویریبل یې جوړ کړی دی لیټ کې ټوټل اماونټ په نوم بل یې د از ممبر په نوم جوړ کړی دی اوس دلته یې دوه شرطونه چک کړي دي وایي ټوټل اماونټ که چیرې څه شی و زیات و یا مساوي و له څو سره له 10,000 سره صحیح ده له 10,000 سره که چیرې مساوي و یا زیات و له 10,000 څخه دا یو شرط شو دویم and is member او دا زموږ چې کوم دی ممبر دی صحیح ده نو دې لپاره ته وکړه ولیکه چې you get a 20% discount نو ته څه شی کوې 100% ډسکاونټ اخلې ګورې که چیرې زه دی سیف کومه دلته دی ټرو دی ما ته وایي چې you get a 20% discount ته 100% ډسکاونټ اخیستلی شي خو که چیرې همدا موږ تاسو سره څه شی و صحیح نه وای نو موږ تاسو سره به دی غلط راتلو صحیح ده فرض کې دا ممبر نه دی دا موږ تاسو سره فالس دی صحیح ده زه دی فالس کوم هم نو ګورئ ریزلټ موږ تاسو سره هیڅ هم رانغی نو دغه استعمال دی موږ تاسو سره په JavaScript کې دننه د if condition امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي انشاءالله په روان درس کې به موږ تاسو په FLs باندې هم کار کوو او له دې نه وروسته به انشاءالله په نورو موضوعاتو هم ګریجولي موږ تاسو کار کوو تر بیا د خدای په امان ښه وخت ستاسو څخه مې یو وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او کوشش کوئ له خپل ملګرو سره هم شریک کړئ تر څو هغوی هم له دې درسونو څخه برخمن شي او تاسو ته هم او زما یوټیوب چینل هم پرمختګ وکړي تر بیا د خدای په امان ښه وخت